بسم الله الرحمن الرحیم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمن لیدون کاردون کو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خلاص او کار اوسئ ستاسو په امرګلون د دې محل خبرونه تا ویان مارشال حلیمی په ننګرهار ولایت کې د ځوانانو چارو امنیت له لورې د ځوانانو د یووالي او بیختابه تر عنوان لاندې غونډه ترسره شوه. مسؤلین وایي د هغې غونډې موخه ځوانانو ته د حکومت په استازولۍ د کاري او نورو فرصتونو د رامنځته کېدو ډاډ ورکول دي. ځوانان بیا د دغه ډول غونډو د زیاتېدا تر څنګ له مسؤلینو د ځوانانو لپاره د کارموندنې غوښتنه کوي. نور حال زموږ د همکار سبغون ساحل په دې رپورټ کې. د ځوانانو د ډاډ یووالي او ویښتابه غونډه دغه غونډه په ننګرهار کې د اطلاعات او کلتور ریاست د ځوانانو چارو امریت په نوښت جوړه شوې. په دې غونډه کې د 22 ولسوالیو د ځوانانو استازو ګډون کړی. مسؤلین وایي له دغه ډول غونډو یې موخه ځوانانو ته د کاري او نورو فرصتونو د رامنځته کېدو په برخه کې ډاډ ورکول دي. ځوانانو ته د کاري فرصتونو د نظام له اړخه د ډاډ د ځوانانو مایوسي او د اوس نږدو کې چې کم ځوانان له مکاتبو او پوهنتونونو فارغ دي دغو ځوانانو ته د نظام له ادرسه ډاډ ورکړل شي. اطمینان ورکړل شي چې نظام کاملا ستاسو په خدمت کې دی، تاسو سره ولاړ دی او ستاسو مسؤلیتونه او تر څنګ د نظام مسؤلیتونه دا په ډاګه شي او واضح شي او ځوانان په دې باندې آګاه شي. په همدې حال کې دلته ګډونوال ځوانان بیا د دغه ډول غونډو جوړول خورا مهم بولي. خو له مسؤلینو غواړي چې د بیروزګارۍ د کچې د راکمولو په موخه دي ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. ځوانان ګوري دغه په نشي توکو چې روغ شي وي د چې لامل شي وي خو همدا چې نه پام لرنه ده چې غوښتنه مو د چارواکو نه ده چې په دې برخه کې ژور فکر ژور اقدام وکړي. کاري فرصتونه هم ورته زمينه مسایل چې ترڅنګ هغه ځوانان چې د نظام څخه متنفر دي په زړه کې کوم خشخش رامنځته شوی ده، ان شاء الله په دغه شی پروګرامونو کې چې مخامخ له مسؤلینو ځوانان سره کینی کمی خبرې چې دي هغه زړه څخه وځي. د ځوانانو چارو امریت مسؤلین وایي د ځوانانو لپاره د کاري زمینو د برابرولو برخه کې د پام وړ اقدامات کړي او په بیلابیلو برخو کې یې ځوانانو ته روزنه ورکړې ده. کاري فرصتونو په برخه کې دوی ته موږ د آنلاین تجارت زده کړې زمینه سازي کړې ده. لاغیل طریقه موږ نوینه پر زده کوونکو پاریخ کړي دي چې هغوی عملاً اوس د میاشتنۍ تقریبا ډیری کسانې پکې د تر 200-300 ډالرو پورې پروژې لري او آنلاین بازار کې څوک ژباړې کوي او څوک ویډیو ایډیټري کوي څوک ګرافکس برخه کې اوس هم سل لپاره نور نیولې دي. دوی ته عملاً درې میاشتنې زده کړې 13 ورځ شروع شو. دوی همدارس په خصوصي برخه کې د لازمو زمینو د برابرولو خبره کوي. کوم چې په خبره یې د بیلابیلو حکومت لیکونو په لړ کې سلګونه ځوانانو ته د لوړو زده کړو زمینه برابره کړې ده. مسؤلین زیاتوي چې د ځوانانو د یووالي او ویښتابه په موخه به دغه ډول برنامې پراخه ولسوالیو ته به یې وغځوي. د خوست یو شمېر اوسیدونکي په دغه ولایت کې د هغه دولس جامع جوماتونو د چارو د پیل غوښتنه کوي چې له تیرو شاوخوا دریو کلونو راهیسې په ټپه ولاړې دي. په همدې حال کې د سیمې یو شمېر اوسیدونکي بیا اندېښنه لري چې که د یادو نیمګړو جوماتونو چارې ژر تکمیل نه شي ښایي شوي کارونه یې هم له تخریب سره مخ شي. پر همدې مهال په دغه ولایت کې سیمه ییز مسؤلین بیا وایي د تېر حکومت له ړنګېدو سره د یادو جوماتونو چارې په نیمۍ کې پاتې شوي او تر اوسه پرې کار نه دی شوی. د خوست یو شمېر اوسیدونکي په دغه ولایت کې دغه دولس جامع جوماتونو د چارو د پیل غوښتنه کوي چې له تیرو شاوخوا درې کلونو راهیسې چارې په ټپه ولاړې دي. دغه دولس جامع جوماتونه د خوست مرکز او ولسوالۍ کې دي چې د تېر حکومت پر مهال د چارو ادارې لخوا د جوړېدو چارې پیل شوې وې. دغه جوماتونو له جملې هم د ښار اړوند د متون د مرکزي عیدګاه جومات دی چې ویز دیر شلنه چارې ترسره شوي او نورې پاتې دي. د متون قوم خطیب مولوی عبدالرحیم بلالی وایي چې دغه جماعت لپاره د چارې ادارې لخوا 13 میلیون افغانۍ هم منظوري شوې وې. هغه په خپلو خبرو کې له حکومتي چارواکو غوښتنه وکړه چې جماعت پاتې چارې ژر تر ژره پیل کړي. تر کور په دانی ونه شي نو د پوسټ چات یا بېګي د انجینرونو چې د اوسپنه بخارو پشي ولته هغه اوسپنه یا ټولې خراب شولې نو الا د وکه چې موږ په دې جماعت ډیر زر کور شروع شي. امارت اسلامی مسلین نه موږ دا غوښتنه دو چې دی نوی جمعتون تاسیسوي جوړوي نو داغه جمعتون چې دا بنیاد جوړ شوه دا خطا کې ډيري پیسې په دانی مصرف شوي دي دا باید جوړ شي. اول دا جوړ شي نو راخو ارزه کې باید جمعتون جوړ شي. په همدې حال کې د سیمې او شمیر اوسیدونکو کې بیا اندېښنه لري کډ یاد نیمګړو جمعتون چارې زر تکمیل نشي خای شوی کارونه هم له تخریب سره مخامخ شي. او موږ د جمع سره ډېر تکلیف یو په باران کې او بادو کې کنه موږ په بارانی کے بعد نه کوم ودو جماعت کې منځونه کوم ډیر سر تکلیف او که په یاخ کې موږ دلته منځونه کوم
من د اسلامي مارس نه دا وختنه د ګنسب دو جماعت باندې زر کار شروع کړ. دو نوی دغه جماعت تیر اغل تیر رسیدلای ده بل دیولن نشته که غی نشته چات خروپی بلور ته د خوست ارشاد حج اوقاف ریاست مرسیال موري الف شارف بیا په دې برخه د خپل هڅو ډال ورکړ او ویل چې کافی بودیجی نشتون لامل تر اوسه بدی نه دي توانیدلی چې د 12 جامع جماعتونو د جوړېدو چارې بیرته پیل کړي. تقریبا 80% کور شوې ده، 60% یا 50% کورونه نه تمام دي. باید موږ سره په دې کې همکاري وشي تر څو دغه نه تمام کورونه موږ فورا کړو. وزارت هم دا خبره مطلب رسول وزارت د پیشنهاد په اساس مخته کړی دو تقدیم کړی دو او هغه بیرته بیا د اقتصاد وزارت ته خبر راجې کړی دو. تر دې چې ان شاء الله کور په شروع دی ټول د موږ وزارت په همدې هغه کې د کوشش کې دی چې تر څو د مساجدو د کورونه چې دي دا فورا کړي. د یادولو وړ ده چې په خوست کې تېر حکومت پر مهال د 15 میلیون افغانیو په لګښت د 9 جوماتونو د بنسټ ډبرې په یو وخت کې خوستل شوه خو تر اوسه پورې چارې نه دي بشپړې شوې. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وی په غزه کې د جګړې د بندیدو په تړاو د ملګرو ملتونو پریکړه لیک مثبت پایل دی. د دغه وزارت ویان حافظ زی احمد تکل په غزه کې د جګړې د پای ته رسولو په موخه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د ورستی پریکړه لیک تصویب د غزې د خلکو د نسل وژنې د پای ته رسولو لپاره یو لومړنی ګام بولي چې په غزه کې د دایمي اوربند رامنځته کولو او د غزې د خلکو لپاره عادي ژوند ته د زمینی برابرولو لپاره رښتینی خبرو اترو ته اړتیا لري. ویان وی اسلامی امارت د اسرایلی ځواکونو د جنایتونو د غندلو ترڅنګ د فلسطین د خلکو د یو خپلواک هیواد درلودو له تاریخي حق څخه ملاتړ کوي. د افغانستان اسلامی امارت د بهرنیو چارو وزارت په غزه کې د جګړې د پای ته رسولو په موخه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د ورستی پریکړه لیک تصویب د غزې د خلکو د نسل وژنې د پای ته رسولو لپاره یو لومړنی ګام بولي چې په غزه کې د دایمي اوربند د رامنځته کولو او د غزې د خلکو لپاره عادي ژوند ته د زمینې برابرولو لپاره رښتینې خبرو ته اړتیا لري. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د صهیونیستي رژیم د جنایتونو د غندلو ترڅنګ د فلسطین د خلکو د یو خپلواک هیواد درلودلو له تاریخي حق څخه ملاتړ کوي. د ریاست الوزراء اداري مرستيال مولوي عبدالسلام حنفي د ترکی هیواد د یاردم خیریه بنسټ استازي محمد عبید کوشکر او د گنج افق خیریه بنسټ استازي علي شینل سره لیدنه کړې. په دې لیدنه کې لومړی هغوی افغانستان کې د امنیت په تامین او د خو اقتصادي فرصتونو په برابرېدو خوښي څرګنده کړې. دغه راز په افغانستان کې د خپلو فعالیتونو په اړه د ریاست الوزراء اداري معاونیت مقام ته معلومات ورکړي او ویلي دي چې د دې بنسټونو له لورې په افغانستان کې مهاجرینو زلزله ځپلو او د وروستیو سیلابونو ځانمنو شو ته مرستندویه بستی ویشل شوې دي. د یادو خیریه بنسټونو استازو له افغانانو سره د ترکیې د ملت او دولت د مرستو د ادامې ډاډ ورکړی او ویلي دي چې د لوی اختر په ورځو کې به د یادو خیریه بنسټونو له لوري مستحقینو ته قرباني هم وویشل شي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال ویلي چې افغانستان او ترکیه په دینی، تاریخي او کلتوري برخو کې د زیاتو مشترکاتو په لرلو سره د دوه ورونو هیوادونو په توګه تلخي او حسنه اړیکې لرلې دي. حنفي د ترکیې هیواد د خیریه بنسټونو د فعالیتونو د هر ترڅنګ ویلي چې اسلامي امارت به په دې برخه کې هغوی ته اړینې اسانتیاوې برابرې کړي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وی له پاکستان هیواد څخه 215 تن افغان کډوال راستانه شول. دغه وزارت د ویلامی په خبرولو سره وی یات میر کډوال د رواني میاشتې په 2 د سپین بولدک له لارې هیواد ته په جبري توګه راستانه شول. اعلامیه وی راستانه شو کې 12 کورنۍ هم شامل وي چې 215 تن کیږي. کډوالو چارو ریاست کې تر نوملیکنې وروسته د نورو مرستو په موخه د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ د مهاجرت او خوړو نړیوال سازمان دفترونو ته ور وپیژندل شوې. دغه راز له ټولو کورنیو سره د اسلامي امارت له کړنلاري سره سم 10,000 افغانۍ هم مرسته وشوه. د کندوز ولایت امنیتي مسؤلین وایي د لوی اختر په را رسیدو سره په دې ولایت کې کلک امنیتي تدابیر نیولي دي. د امنیه قمندانۍ ویان په یو خپور شوي ویډیوي پیغام کې ولسونو ته ډاډ ورکړی چې لوی اختر دې په خوښۍ او خوشحالۍ سره ولمانځي او هیڅ ستونزه نشته. ویان دغه راز د کندوز ولایت له هډیوالو څخه غوښتي چې د پټاقیو، پلاستیکي وسلو او هر هغه څه چې د هیوادوالو د عامه نظم د اخلال سبب ګرځي د پیر او پلور څخه دې ډډه وکړي. دا چې لوی اختر ته د ګوتو په شمېر ورځې او شپې پاتې دي، نو زموږ د کندوز ولایت امنیه قمندانۍ د استخباراتو ریاست او قول اردو سره په پوره همغږۍ او مهنګۍ د کندوز ولایت د شریفو او مجاهد پرور ولسونو د لا ښه امنیت په موخه یې چک پوینټونه سیارې ګزمې زیاتې کړي دي.
ترسوز مونږ ګران ولسونه وکولی شي چې د اختر شپې ورځې په خوښۍ او خوشحالۍ سره ولمانځي. او د هغه هټیوالو دوکاندارانو څخه مو هیله غوښتنه ده د هر هغه څه چې د هیوادوالو د عامه نظم د اخلال سبب ګرځي، که هغه د پټاقیو یا د پلاستیکي تفنګچو یا ټوپکونو پیر او پلوري، د هغه د پیر او پلور څخه دې په جدي توګه ډډه وکړي. د کابل امنیتي مسولین وایي پولیسو د خاروم حوزې اړوند وطن د غلا په تور نیولی دي. د مسولینو په خبره دغه کسان د کابل خاروم نهي اړوند سیمو کې له کورونو غلاګانې کولې چې پولیسو ته تر خبرتیا وروسته ونیول شول. سرچینه زیاتوي د نیول شوو کسانو دوسیې په اړوندو ارګانونو ته وسپارل شي. دی به ګرځېده په ساحه کې به کوم کور چې خالی وه، د کور خلق به چېرته کوم مراسمو ته لاړله، نو ده به هغه کور په نښه کوه. د نور ملګري یې درلودله، هغو ته به یې زنګ ووهه، راغلل د هغه کور نه به یې غلا وکړله. د ده د معلوماتو په اساس چې اووه کسه ګروپ و دوی، اوس الحمدلله اووه واړه دغه کسان چې یو ګروپ و اووه کسان دي، اووه واړه دستګیر شوي دي. دوی د اولس کورونو اعتراف کړی ده. دغه اولس کورونو کې مختلف شیان چې دوی ته په لاس باندې ورغلي دي، پیسې، د کور سامان، قالینې، کمپیوټر، تلویزیون، چې هر څه به په لاس باندې ورغله. تیلا چې د پیسو مقدار تر شپږ لکو پورې هم رسیږي، او دارنګه مختلف اجناس هر څه به په لاس باندې ورغله، هغه دوی غلا کړي دي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت له ایران هیواد څخه 2015 افغان کډوال د نیمروز ولایت د ابریشم له لارې هیواد ته په خپله خوښه او جبري توګه راستانه شول. دغه وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي په دغو کسانو کې کورنۍ هم شامل وي چې 411 تنه اړمنو پیژندل شول، او د مرستو په موخه د مهاجرت نړیوال سازمان دفتر ته ور وپیژندل شول، خوراکي او غیر خوراکي توکي ترلاسه کړل. سرچینه زیاتوي دغه راز دوه بې سرپرسته ماشومان د خپلو کورنیو د پیژندنې په موخه ایم پي او موسسې ته ور وپیژندل شول. شلو کورنیو سره د اسلامي امارت له کړنلارې سره سم 10,000 افغانۍ مرسته وشوه. 163 تنو ته هلته په پوله کې د ګمارل شوو کمیټو لخوا په وړیا توګه سیم کارتونه وویشل شول، او 370 تنه نور له روغتیایي خدمتونو څخه برخمن شول. د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د احصایې او معلوماتو ریاست د شمیرو له مخې سږ کال به هیواد کې د غنمو حاصلات د تیر کال په پرتله 10% ډیر شوي دي. د دغه ریاست شمیرې ښایي چې په 1403 کال کې د هیواد په کچه پر شاوخوا 2.14 میلیونه هکټار ځمکه له کرل شوو غنمو به 4.9 میلیونه میټریک ټنه حاصلات راټول شي چې د تیر کال په پرتله 10% زیاتوالی ښایي. د دغو معلوماتو له مخې سږ کال د تیر کال په پرتله په 6% زیات ځمکه غنم کرل شوي دي. د غنمو حاصلات د تیرو دوو کلونو په پرتله د پام وړ ډیر شوي چې عمده لامل یې په 1403 کال کې پر وخت وروختونه دي. این سالوی خلن محمد رفیق سلیر شکال د جوان بیلا بیل اړخونه مطالعه کړی دی. محمد رفیق د کونړ ولایت هغه اوسیدونکی دی چې د جوان ډیره برخه په بیلا بیلو کارونو تیره شوې ده. هغه 10 کاله خیاطي، 2 کاله ګلکاری، 3 کاله قصابي، 2 کاله د مرغیو پلورل، او اوس د بیلا بیلو میوه لرونکو او زینتي نیالګیو په پلورلو بوخت دی. نوموړی دوه میرمنې او 13 ماشومان لري. د هغه سره د نیالګیو د پلورلو په دې کار کې 14 کلن زوی همکاري کوي. زموږ همکار پرویز مومند د هغه ژوند ته په دغه رپورټ کې کتنه کړې. محمد رفیق د کونړ ولایت هغه اوسیدونکی دی چې د ژوند ډیره برخه یې په بیلابیلو کارونو تیره شوې ده. هغه 10 کاله خیاطي، 2 کاله ګلکاری، 3 کاله قصابي، 2 کاله د مرغیو پلورل، او اوس د بیلابیلو میوه لرونکو او زینتي نیالګیو په پلورلو بوخت دی. د محمد رفیق په خبره سره د دې چې دومره کارونه یې ترسره کړي، خو د ژوند چاره یې پرې سمه شوې نه ده. 10 کاله مې خیاطي وکړه، 2 کاله مې ګلکاری وکړه، او 3 کاله مې قصابي وکړه، او اخر بیا 2 کاله مې د مرغو کار وکړو. داغه نروسته نیلګو ته کېناستم. یاره یو ماته په دې ذهن باندې لکه مخ په وړاندې نه مړې، باقي پاتې شوم. محمد رفیق دوه میرمنې او 13 اولادونه لري. د هغه سره د نیلګۍ و د پلورلو په دې کار کې 14 کلن زوی هم همکاري کوي. نوموړی وایي په کونړ کې د بیلابیلو نرسرۍ ورڅخه نیلګي راوړي او بیا یې پلوري. دا د نرسرانو نه راوړم، او بس دلته ورته ناست یم. بوټو کې یو کله 5 روپۍ، یو کله 10 روپۍ، یو چا کې 2 روپۍ، یو چا کې 3 روپۍ. خو خپل یو مشکل مې حل کړی دی، مخ په وړاندې وړم. نه یو وړوکی زوی مې دی دیده کې چې هغه راسره خالي کار کوي، لاس راسره اړی، او نور ځان له په خپله دیده کې ناست یم. په دې سپینه ګیره لګیا مو، کور مې غټ دی، فامیل مې غټ دی، 10-15 شل کاسه فامیل لرم.
محمد رفیق زده کلی ندی کلی ده هغه په خبره پلاری په پامل شوه او د کورنۍ سرپرستی ورتر غاړي وا ده هغه لوی اهل زده کلی دی هغه وای کله د کورنۍ اقتصادي ستونزې حل شي په همدی 45 کلنۍ کې هم زده کلی کوي څوک زما د کور مشکل وا دغه کې حل کی او څوک مخنیوي زما وکی مقصد دار زما یو کور ستونزې حل شي په دې سپینه ګیرم دا سبق یم کوشش کوم چې زه یو څه زده کړم او مکتب ویل او د لوړې زده کړو کول دا زما غټ ارمان دی چې زه یې وکړم عبدالمالک د محمد رفیق نږدې ملګری دی هغه د خپل دوست په دغه کار ډېر خوښ دی نوموړی زیاتوي محمد رفیق خپل زیار باسي او کورنۍ ته نفقه پیدا کوي دا زده کوم مخکې مکتب او سبق اوس کور غټ شوی دی اوس سپینګری شوی دی د خپل کور لپاره محنت کوي په قرضو باندې دا بوټي راوړي او خرڅوي که 5 روپۍ ګټه پکې پاتې شي کور ته پکې ډوډۍ وړي چې 5 ورته قرضالی د الله نه غواړي دا سړی کار ډېر ښه کار کوي او خبره داده چې دا سړی ډېر بېوسه بېزاکه د محمد رفیق کیسه نوې نه ده په افغانستان کې ډېری خلک د فقر او غربت له امله ګڼ دغه ډول کارونه پر مخ وړي خو بیا هم د اقتصادي ستونزو سره مخ د ژوند ورځې او شپې تېروي پرویز مومند شرق راډیو ټلویزیون کونړ ډیر درنو قدرمنو لیدونکو تاسې کورنۍ خبرونو کې تلسم پام کې څو بهرنۍ خبرونو ته شرق تلویزیون اوس له دوا بیا ډیرو هیوادونو کې د سټلایټ پر مټ کتلای شي ترکمن عالم فریکوئنسی 10,875 گیگا هرتز پلورایټي ورټیکل سیمبل ریټ 2,750 شرق تلویزیون پاړه نور معلومات مطالب او تازه خبرونه کولای شي په www.shayaknetwork.org وګورئ شرق تلویزیون اوس په جادو کې هم آنلاین کتلای شي د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلنکن له حماس غوښتي چې وځ دې وخرا رسیدلې چې چنۍ وهل بنکړي بلنکن دا سرګندونی غزه کې د اوربان او غمر شوې سلیلانو خوشی کول پلان کې د حماس مشرانو لخوا د ګڼ شمیر بدلونونو لوړاندې ضرورت مخې ته راغلي دي حماس د سي شمې پورز ویلو چې دوی چمتو دي چې مثبت توګه له دې بهر سره مخ کې لاړ شي خو ټینګار کوي چې اسرائیل به تلپات اوربان او په بشپړ توګه له غزې څخه پوزي وتل ومني د یادولو وړ چې اسرائیل نوموړي وزیر لا تر اوسه پورې په حماس کې د وړاندې نه د تایید کړي چې دولس ورځې مخکې د امریکا ولسمشر جو بایډن اعلان وکړ او ویل چې اسرائیل دا وړاندیز کړی دی د اوکراین په کریفیری ښار د روسیې د برسلیک توغندۍ بیرته کې لږ تر لږه اته کسان وژل شوي او یو شتنه نور هم لا تر اوسه پورې ټپیان شوي دي کریفیری د اوکراین یو لوی ښار دی چې د اوکراین د ولسمشر ولادیمیر زلنسکي پلارنی ټاټوبی دی د اوکراین د کورنیو چارو وزیر ویلي چې وژل شوو کسانو کې ماشومان هم شامل دي برید له غراپور وروسته شوی چې پکې راغلي امریکا به له اوکراین سره د نورو توغندۍ سیستمونو مرسته وکړي د اوکراین د جنوب پوځي چارواکي ویلي چې برید یو دولتي ودانۍ او د هستوګنیزو اپارتمانونو یو بلاک هم ورسره زیانمن شوی دی ایرانی چارواکو او فرانسوي وګړي لباند آزاد کړ چې 2020 کال په سپتمبر کې په ایران کې نیول شوی وو د فرانسې ولسمشر ویلي چې خوش شوی تن بجر فرانسې ته ورسیږي د فرانسې د غدا بچ بانکي سلاکار د تیر کال په ایران کې د غهیوات ملي امنیت د ګواخ په جرم په 15 کال باندې محکوم شو
خو وزدومان هیواد په منځګړیتوب بیرته له بند څخه آزاد شو. پر نوموړي تور 2022 کال کې په ایران کې د حکومت ضد مظاهرو کې برخه اخیستې، خو کورنۍ دا تورونه ردوي. د فرانسې ولسمشر ایران غوښتې چې د دوی درنو رتبه هم چې هلته زندانی دي بیرته را خوشي کړي. درنو لیدونکو تاسې بهرني خبرونو کتلو سم پام وکړئ څو ورزشي خبرونو ته. د افغان کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړی محمد نبی عیساخیل د نړیوالو شلوریزو لوبو د غوره اراونډرانو په تازه درجه بندۍ کې لومړی مقام ترلاسه کړی دی. د آسټرالیا مارکو سټوینز دویم، خو پخوانی لومړی نمبر اراونډر شکیب الحسن بیا پنځم مقام ته ښکته شوی دی. محمد نبی د ورځنیو نړیوالو سیالیو د اراونډرانو په درجه بندۍ کې هم لومړی ځای لري. د افغانستان توپ وهونکي هم د شلوریز سیالیو په وروستۍ درجه بندۍ کې ښو ځایونو ته پورته شوي دي. د افغان ملي لوبډلې پیلیز توپ کی رحمان الله ګوربز روان شلوریز نړیوال جام کې تر دې دمه په دوو لوبو کې 155 منډې جوړې کړې چې له ټولو لوبغاړو ډېرې دي. ګوربز 8 درجه پورته شوی او 12 ځای خپل کړی دی. د کابل کرکټ غوړه لیگ په المنټر لوبه کې سپینغر لوبډلې کابل رایډرز لوبډلې ته په 14 منډو ماته ورکړه. په دې لوبه کې سپینغر د عثمان نوري سل، جلات خان ودیش او عیسا خیل شپږ دېرش منډو په جوړولو رایډرز ته 221 منډې هدف وټاکه او د رایډرز لپاره په توپچونه کې محمد ریاض دوه لوبغاړي وسوځول. رایډرز زیات هدف په تعقیب کې د یوسف شاه درې شپېته، ریاض پنځه دېرش او زبید 28 منډو په جوړولو سره ټول 211 منډې جوړې کړې او د سپینغر لپاره په توپچونه کې وفادار مومن او خلیل ګوربز دوه لوبغاړي وسوځول. د افغانستان کرکټ بورډ د کورنۍ کرکټ پرمختګ څانګې له لوري د روان کال په کورنیو سیالیو کې له ښه ځلیدونکو لوبغاړو د فزیکي تکړښت یو ازموینه واخیستل شوه. دغه ازموینه راتلونکو سترو غازی امان الله خان لیست آی او احمد شاه ابدالي فرست کلاس سیالیو لپاره د لوبغاړو د ټاکنې په موخه اخیستل شوې ده چې په یاد ازموینه کې بریالي او غوره لوبغاړي به له بېلابېلو لوبډلو سره یو ځای شي. د شلوریزا کرکټ نړیوال جام کې ویسټ انډیز نیوزیلند ته په 14 منډو ماته ورکړه او بل پړاو ته لار پیدا کړه. په دې لوبه کې ویسټ انډیز د روترفورد 28 منډو په مټ نیوزیلند ته 155 منډې هدف وټاکه او د نیوزیلند لپاره په توپچونه کې ترین بول درې او سوټی فیګوسن دوه لوبغاړي وسوځول. نیوزیلند په شلوره کې د فلیپ سلویخ منډو په مټ 116 منډې جوړې کړې او د ویسټ انډیز لپاره په توپچونه کې جوزف سلور او موټی دوه لوبغاړي وسوځول. ډېرو درنو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو دا تر دې مهاله څو وروستي راټول شوي خبرونه له ملتیا مو نړۍ مننه کوو. هر چیرې چې اوسئ خاط بریلي او سوکاله اوسئ. الله مو مل شي.